العيان الفتواجاني سيدي دا كتاب فتوى ندي دا شيلتي فتوى دي كنو سؤوسي سامي دلوو شنو دا بيوم لا هم دا مجلس نكي ثابتة سيدا دو يكري ودا بوقت ثابتة بي كزين دا جوا ما دا ملايان وفتوى توار خطاكو يزور تاين دا ملايان وفتوى تاش خاما بدا ملايان خمر جردو دائما دا ملايان ودا فتوى دا محركات تنزدي اولا نای محریک دا دی چې خواه په مجلس کې بده شي کلک اوس به دا سړی سپکاوه خو اوس به سپک داسې ورته ویلی نه شي لکه دا عامي سړی چې ورته ویایي شي مور و خور و ښځه و پلانه نو بس دی ورته شروع شي زندیک یې کافر یې مرتد یې جهنمي یې بس یاد زړه په شور شي یو سبب یې دغه دی دوام سبب د ملا د فتوې دا دی چې دی په علم کمزوری وي بل علم کمزوري دای د فتوی په ټکری پټوي لیا بیا د کردار کمزوری وي او د کردار په وجه باندې دای و چاته جواب نشي ورکولای دای نو هغه سړی لکه چې دا دکاندار و ملا ته سمه سودا نه ورکول لکه یې قیمت نه ورکول نو یو هندو ته ولې وهابي دی هغه د کردار کمزوري دای بیا د فتوی په لوباده پټوي څلورم سبب یې دا وي